बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कोर्स दी वेव्स एंड ऑसिलेशन और पे वेव्स एंड ऑसिलेशंस कोर्स की ज़मून दी फर्स्ट लेक्चर नो अवल दी कोर्स इंट्रोडक्शन टू बिया दागीना बाद दी कोर्स बाकायदा आगाज़ को नो वेव्स एंड ऑसिलेशन मूंग सरा द फिजिक्स आगा ब्रांच दी چې په هغه کې مونږ د یو آبجیکټ د یو فکس پوینټ نه مخکې وروستو حرکت دا سټډي کوو. نو د دې مخکې وروستو حرکت د یو آبجیکټ دا مونږ سره بیا د ویوز د پروپیګیشن هم باعث جوړیږي. نو په دې وجه دا مونږ سره چې دی نو ټول په ویوز اینډ اوسیلیشن په دې یو برانچ کې راځي. نو مونږ دلته کې ډیفینیشن د دې لیکلي چې د برانچ اف physics which deal with the study of to and fro motion या back and forth motion about a particle about a fixed या mean point. د دې एग्जांपल چې کوم دي نو موږ سره سپرینګ ما سیستم یا پینډولم وغیرہ دا एग्जांपल्स به موږ په ډیټیل کې چې نو دا سټډي کوو. چیپټر نمبر 1 دی موږ سره هارمونیک اوسیلیټر هارمونیک اوسیلیشنز. نو هارمونیک اوسیلیشن نه مخکې موږ چې نو د دې لک هارمونیک موشن او بیا پیریاډیک موشن په دې باندې موږ لګرانه اچو او بیا موږ مخکې چې نو خپل سلیبس مطابق چې نو ټاپکس نه سٹارټ کوو. هارمونیک موشن چې نو دا څه ته وایي نو کله چې موږ سره یو آبجیکټ د خپل یو فکس پوینټ نه مخکې وروستو حرکت کوي نو موږ وایو چې دا موږ سره دی هارمونیک اوسیلیشن harmonic motion. When a particle executes repeated movement about a mean position, it is said to be in harmonic motion. دا شانت کې موږ سره بیا periodic motion نو اوس په تاسو ته په harmonic motion او periodic motion کې به اوس تاسو هغه فرق دا چې نو دا ووینئ چې موږ سره په دې دواړو کې فرق څه دی. دا periodic motion موږ سره د harmonic motion یو سپیشل ټایپ دی. مطلب هارمونیک موشن کې مونږ د یو فکس پوینټ نه مخکې وروستو حرکت دا چې دا سټډي کوو. اوس پیریاډیک موشن کې څه چل دی نو په پیریاډیک موشن کې مونږ سره دا آبجیکټ چې کوم دی دا خپل موشن ریپیټ کوي په ریګولر انټرول اف ټایم کې. مطلب یو خاص ټایم بعد چې کوم دی دی سو کې واپس هغه خپل پوزیشن ته چې نو دا راځي. نو دا موږ په ډیټیل کې چې نو مخکې سټډي کوو. دی ټایپ اف harmonic motion which is repeated at a regular interval of time is called periodic motion. Next term چې موږ سټډي کوو هغه دی harmonic oscillation. نو harmonic oscillation یا simple oscillation چې کله موږ سره periodic motion په one dimension کې یا په ډیرو dimension کې وي نو هغه ته موږ وایو harmonic oscillation یا simple oscillation ورته موږ وایو. اوس مونږ چې یو د خپل کورس کنټینټ چې یو د هغې آغاز کوو په هغې کې مونږ سره ګومبې ټاپک دی سمپل هارمونیک موشن. سمپل هارمونیک موشن چې یو دا څه ته وایي سمپل هارمونیک موشن د یو آبجیکټ یا د باډي داسې موشن چې په هغې کې مونږ سره هغه به همدکه مونږ سره مطلب پیریاډیک موشن چې نو دا به مونږ سره یا په هارمونیک اوسیلیشن دا به مونږ سره وي خو په دې کې به مونږ سره یو فورس چې هغې ته موږ ریسټورینګ فورس وایو. دغه ریسټورینګ فورس چې کوم دی دا به موږ سره ډسپلیسمنټ ته ډایرکټ پرپورشنل وي. نو موږ دې ځای کې بیا تھرو ډایګرام چې کوم دی دا ایکسپلین کوو. اول چې دی نو موږ دا ډیفینیشن وګورو. A body is said to be in simple harmonic motion when it vibrates about a fixed position under a restoring force such that restoring force is directly proportional to the displacement from the fixed position or mean position. دې کې تاسو د ډایګرام تاسو ګورئ دغه ډیفینیشن موږ تھرو دیس ډایګرام چې یو دا ایکسپلین کوو. نو دلته کې موږ سره دا موږ سره یو سپرینګ ماس سیستم ما کنسیډر کړی. دا موږ سره یو ماس دی اټیچ ټو د سپرینګ او دې ځای کې موږ سره یو فرکشن لیس سرفیس دی. په هغه فرکشن لیس سرفیس باندې دې چې کوم دی نو موشن کوي. موږ فرکشن لیس سرفیس په دې وجه کنسیډر کوو چې دې ځای کې موږ جسټ ون فورس چې کوم دی انډر کنسیډریشن اخلو کوم چې د سپرینګ والا فورس دی. نو دې ځای کې موږ سره چونکې دا آبجیکټ چې نو دا په خپل مین پوزیشن کې دی بالکل ریلیکس دی په ده باندې موږ سره ایکسټرنل فورس نه دی اپلای کړی نو دی په خپل مین پوزیشن باندې موجود دی.
په دې نیکسټ ډایګرام کې فرض کوو موږ دې ته خپل مین پوزیشن نه ډسپلیس کو په یو ډایرکشن کې، مطلب په دې ډایرکشن کې دې موږ ډسپلیس کړ، نو په دې پوینټ باندې موږ وایو چې د مین پوزیشن نه فاصله چې کوم دی نو هغه x فاصله ده، x فاصله دا x فاصله چې کوم دی نو دا موږ سره ډسپلیسمنت دی فرام د مین پوزیشن. اوس که فرض کوو موږ دې څومره ډسپلیس کوو نو موږ سیوا فورس په د باندې اپلایډ فورس موږ سیوا لګو او دې ځای کې موږ سره په دې سپرینګ کې چې کوم موږ سره هغه فورس دی ریسټورینګ دغه هم موږ سره سیوا کېږي، چې څومره موږ x سیوا کوو نو موږ هغه فورس چې کوم دی بیا په د باندې سیوا لګي. نو دغه فورس په دې پوینټ باندې اوس په د باندې یو ریسټورینګ فورس لګي او هغه ریسټورینګ فورس چې کوم دی نو هغه به دې واپس د خپل مین پوزیشن ته په راوستو باندې مجبوره کوي. نو دې چې کله د مین پوزیشن ته راورسي نو په مین پوزیشن باندې به دې ډایرکټ ودرېږي نه، بلکې د انرشیا په وجه باندې به دې چې کوم دی نو څه وکړي، دې به د خپل مین پوزیشن نه مخکې طرف ته لاړ شي. نو دې ځای کې موږ سره چې کوم دی نو په دې سپرینګ کې هغه کنټراکشن وشي او دې چې کوم دی نو دې بیا او مکه x فاصلې پورې چې کوم دی نو دې ځای کې ډسپلیس شي. که فرض کړه بیا موږ سره په د باندې هغه ریسټورینګ فورس دی هغه لګي اباوټ مین پوزیشن دی به چې دی نو مین پوزیشن ته راولي، نو دی به واپس چې کوم دی خپل موشن دی مین طرف ته مین پوزیشن طرف ته چې دا جاری کی، نو بیا به دی په دې مین پوزیشن باندې نو درېږي ډیو ټو انرشیا او دی به واپس چې کوم دی نو دې سایډ ته چې کوم دی نو دا راځي اینډ سو آن. دا شانته کې دا موشن چې کوم دی نو دا به جاری وي. اوس څنګه چې موږ په ډیفینیشن کې خبره وکړه چې دا ریسټورینګ فورس په موږ سره د ډسپلیسمنت ته ډایرکټ پرپورشنل وي، نو دې ځای کې موږ چې دی نو هغه میتھمیټیکلی ایکسپریس کوو چې ریسټورینګ فورس از پرپورشنل ټو ماینس x، یا چې کوم دی نو موږ دا پرپورشنلیټي ختمو موږ ایکویلیټي لګو، د هغې دپاره موږ چې کوم دی نو کانسټنټ لګو او کانسټنټ دی موږ سره k، نو دې ایکویشن ته موږ ورکړو نو 1.1 ایکویشن 1.1. په دې ایکویشن 1.1 کې k چې کوم دی نو دا موږ سره پرپورشنلیټي کانسټنټ دی او دا نیگیټیو ساين دا چې دی نو دا موږ ته څه شو کوي چې ډسپلیسمنٹ فرام مین پوزیشن اینڈ ریسټورینګ فورس دا موږ سره آلویز یو بل ته اپوزټ ډایرکشن کې وي. په ویکټر کې چې دی نو موږ سره دا رولز دي چې نیگیټیو ساين دا جسٹ اپوزټ ډایرکشن شو کوي د بل یو ویکټر، لکه دې ځای کې اوس موږ سره چې کوم دی نو فورس ریسټورینګ فورس یو ویکټر دی او x مطلب ډسپلیسمنٹ دا موږ سره چې دی نو یو ویکټر دی، نو دې دواړو یو بل سره چې کوم ډایرکشنز دي دا د یو بل مخالف سمت والا ډایرکشن شو کوي. څنګه چې موږ دا فګر 1.1 کې موږ وکتل چې په هغه کې موږ سره په کوم ډایرکشن کې ډسپلیسمنټ و نو فرام مین پوزیشن، نو د هغې په اپوزټ ډایرکشن کې به هغه فورس چې کوم دی نو دا به لګېدو. اوس موږ ته پته ده فرام د نیوټن سیکنډ لا چې کوم ریسټورینګ فورس لګي دا په دې آبجیکټ کې ایکسلریشن چې کوم دی نو دا پروډیوس کوي، نو دغه ایکسلریشن دغه به موږ سره د نیوټن د لا مطابق دا موږ سره د m ملټیپلایډ بای a برابري، دلته کې چې کوم دی نو موږ سره دا m دا موږ سره ماس اف دی آبجیکټ کوم چې سپرینګ پسې اټیچ دی او a چې کوم دی نو دا موږ سره د هغې ایکسلریشن دی، دا موږ سره هغه ایکویشن 1.2. اوس موږ دا ایکویشن 1.1 او ایکویشن 1.2 کمپیر کړو نو موږ سره دا ایکویشن چې کوم دی نو دا راځي m a چې کوم دی نو دا موږ سره برابري د ماینس kx، یا موږ وایو چې ایکسلریشن چې کوم دی نو دا موږ سره برابر دی د ماینس k ډیوایډډ بای m انټو x، یا موږ سره a پلس دا موږ د ایکویشن نه دې سایډ ته راوړو نو موږ سره راغی a پلس k ډیوایډډ بای m into x is equal to 0. دا ایکویشن موږ سره 1.3. اوس موږ ته پته ده چې دا k او دا m چې کوم دی نو دا موږ سره کانسټنټ دي او موږ سره k ډیوایډډ بای m چې نو دا موږ سره برابر دی د اومیګا سکویر، دلته کې اومیګا چې کوم دی نو دا موږ سره انګولر فریکوینسي اف سمپل هارمونیک موشن ده، مخکې چې نو دا موږ ډسکس کوو. نو موږ سره ایکویشن 1.3 چې کوم دی نو دا موږ سره څنګه راشي، دا موږ سره راشي a plus omega square x is equal to 0. اوس چونکې ایکسلریشن چې کوم دی نو دا موږ سره د پوزیشن ویکټر دا چې دی نو ډبل ډیریویټیو وذ ریسپیکټ ټو ټایم ده،
نو ډبل ډیریویټیو چې کوم دی نو دا ډیریویټیو وذ ریسپیکټ ټو ټایم دا موږ په ډاټ باندې شو کړو. نو دې ځای کې ما په دې ایکس باندې ډبل ډاټ وکړو، مطلب 2 ټایمز ډیریویټیو اف ایکس وذ ریسپیکټ ټو ټي. نو موږ سره هغه چې کوم اکویشن مخکې وو a پلس اومیګا سکویر ایکس از ایکول ټو 0 هغه اکویشن اوس موږ سره راغی ایکس ډبل ډاټ پلس اومیګا سکویر ایکس از ایکول ټو 0. دا ما سره دی equation 1.4. the equation 1.4 the موږ سره equation دی for simple harmonic motion. او چې کوم object موږ سره simple harmonic motion execute کړي نو دغه objects ته موږ وایو simple harmonic oscillators یا SHO. okay next موږ study کوو the characteristics of SHM simple harmonic motion. نو پای کې موږ سره لومبه دی amplitude دا موږ سره هغه میکسیمم ډسپلیسمنٹ د اوسیلیټر کم چې دی د مین پوزیشن د چې نو کې. نو دلته کې موږ سره ډیفینیشن دی د میکسیمم ډسپلیسمنٹ of the oscillator from mean position is called amplitude. It is represented by x0 or xm. دا فاصله چې دا موږ سره always constant وي په simple harmonic motion کې چونکې دا میکسیمم ډسپلیسمنٹ دی. نیکسٹ موږ سره ټایم پیریډ. نو ټایم پیریډ چې دی نو دا موږ سره هغه ټایم ریکوایرډ دی په کوم کې چې یو اوسیلیټر یو کمپلیټ سایکل یا کمپلیټ وایبریشن چې کوم دی نو دا کمپلیټ کړي. نو موږ وایو چې the time needed for simple harmonic oscillator to complete one cycle of motion یا one vibration is called time period. It is denoted by capital T and in term of angular frequency it is given as T is equal to 2 pi divided by omega. The omega چې کوم دی نو دا موږ سره angular frequency ده. تاسو په 1.4 equation کې چې نو دا کتې شي دا مخکې موږ هم سنا سره ډسکس کوو. یونټ چې نو موږ سره د ټایم پیریډ دا هغه یونټ دی کوم چې د ټایم لپاره یوز کیږي نو د دې یونټ چې دا موږ سره دی سیکنډ. نیکسٹ موږ سره په دې کې فریکوینسی اور فریکوینسی چې نو دا څه ته وایي نو موږ وایو چې په یو سیکنډ کې مطلب دې نه مخکې موږ ټایم پیریډ ووایي نو موږ وایو چې څومره د یو وایبریشن دپاره یا د یو اوسیلیشن دپاره څومره ټایم ریکوایرډ دی. دې ځای کې اوس موږ د هغې الټه خبره کوو مطلب چې څومره نمبر اف وایبریشنز چې دا یو اوسیلیټر په یو سیکنډ کې کمپلیټ کړي. نو the number of vibrations completed by the oscillator in unit time in second is called frequency. دا موږ ډینوټ کو په small f باندې. it is denoted by small f. د frequency لپاره چې کوم یونټ دی دا موږ سره دی هرتز. small h سره موږ ځکه لیکو چې دا چونکې یونټ دی او هرتز د ساینټسټ په نوم باندې دی نو په دې وجه باندې دا موږ په small h سره چې نو لیکو کمپلیټ نیم. او چې کوم موږ سره سیمبل دی نو سیمبل بیا موږ لومبې ټکي به موږ کیپیټل لیکو چونکې دا د ساینټسټ په نوم دی. که د ساینټسټ په نوم دی نو بیا موږ سیمبل کې small letters یوز کوو. میتھمیټیکلی فریکوینسی چې کوم دی نو دا موږ سره نمبر اف وایبریشنز ډیوایډډ بای ټایم نمبر اف وایبریشنز پر ټایم ان چې کوم دی نو موږ سره نمبر اف وایبریشن دی او موږ ته دا هم پته ده چې دا موږ سره فریکوینسی موږ سره د ټایم پیریډ دا انورس ده. اوس دا اکویشن چې کوم دی نو دا موږ سره څنګه راځي دا اکویشن موږ سره راځي د دې f is equal to n divided by t نه. نو که زه دې ځای کې اوس مثال په طور دغه چې کوم فارموله ده دا موږ یوز کړو نو موږ سره دا راتلی شي. لیټس سی چې دا ته موږ سره څنګه راځي. frequency as we know that f is equal to n divided by t. نو که فرض کا f n is equal to 1 موږ دا چې کنسیډر کړه چې موږ سره کوم دا وایبریشن دی نمبر اف وایبریشن دا موږ 1 کنسیډر کو. سو टी ویل टी به موږ سره اوس راځي ټایم به څومره راځي نو موږ که بای ډیفینیشن وګورو موږ وایو چې د یو وایبریشن دپاره څومره ټایم ریکوایرډ دی هغې ته موږ ټایم پیریډ وایو. نو دې ځای کې اوس موږ سره ټایم به څومره ریکوایرډ وي دا موږ سره ریکوایرډ وي د 1 ټایم پیریډ مطابق.
نو موږ سره که دا دواړه موږ راواخلو دا ویلیو او دا ویلیو او په دې فارموله کې موږ پوټ کړو موږ سره به فریکوینسي برابر شي د 1 ډیوایډډ بای کیپیټل ټي د ټي په ځای باندې ما کیپیټل ټي پوټ کړو او د ان په ځای باندې موږ 1 پوټ کړو نو دا موږ سره د فریکوینسي او د ټایم پیریډ هغه ریلیشن چې یو دا شو کړو اوس موږ ته دا هم پته ده چې ټایم پیریډ چې کوم دی دا موږ سره برابر دی د 2 پای ډیوایډډ بای اومیګا نو فریکوینسي اوس موږ ان ټرم اف انګولر فریکوینسي چې یو دا اوم ایکسپریس کولی شو موږ سره اف چې کوم دی دا برابر دی د 1 اوور टी टाइम पीरियड थे टाइम पीरियड पे बाने मूँ 2 पाई ओवर ओमेगा पुट को 2 पाई ओवर ओमेगा ता ओमेगा ओवर लड़शी न मूँ सरवा राशि ओमेगा डिवाइडेड बाई 2 पाई या जे कम दिन मूँगा ओमेगा इन टर्म ऑफ एफ जे दा एक्सप्रेस कोली शू दा 2 पाई मूँगा द इक्वेशन दे तरफ सरा वाळो न ओमेगा मूँ सर बराबर शी द 2 पाई एफ दा मूँ सरा दी खपल मंस के अदर रिलेशंस दी नेक्स्ट लेक्चर के मूँगा द डिस्प्लेसमेंट दपारा और द वेलोसिटी इंस्टंटेनियस डिस्प्लेसमेंट इंस्टंटेनियस वेलोसिटी और इंस्टंटेनियस एक्सेलरेशन दपारा मूँगा कैलकुलेशन को और अगा बचे मूँगा डेराइव को द चिकम मूँ सरा इक्वेशन दी अगर इक्वेशन द सिंपल हार्मोनिक मोशन कम ची मूँ सरा 1.4 इक्वेशन रहा गया इक्वेशन दी एक्स डबल डॉट प्लस ओमेगा स्क्वायर एक्स इज इक्वल टू 0 दा मूँ सर इक्वेशन दी 1.4 हम दी इक्वेशन न वजह कम दे मूँगा द इंस्टंटेनियस चिकम डिस्प्लेसमेंट दी और इंस्टंटेनियस वेलोसिटी और इंस्टंटेनियस एक्सेलरेशन दारी द पारा मूँगा डेरिवेशन को